دغه کوم پنجابی جنه چې دا الیزا سحر نوم یې د دې یو بل بیهوده ویډیو راغلی دا چې په دغه بیهوده ویډیو کې هم خپل خاون ورسره سړیر بیهوده حرکات کړی دي. نو اول لټول نو وړاندې تاسو ته خواست کوم چې دا ویډیو ماشومان وګورئ، ځکه بیا ډیر کسان عجیبه غوندې خبرې کوي په کمنټونو کې یا پرسنل میسیجونو کې. دویمه خبره دا چې زموږ چینل مو که تر اوسه نوي سبسکرایب کړی، سبسکرایب یې کړی، دې چینل به تاسو ته نوي معلومات، تازه ترین اپډیټ، د روزمره ژوند په حواله باندې هم میلاویږي او تازه خبرونه به هم تاسو هم دلته ګورئ. الیزا سحر باره کې موږ مخکې هم تاسو سره مختلف قسم ویډیوګانې شیر کړي دي، او د دغه ویډیوګانو مقصد زموږ دغه وي چې په دې معاشره کې د دې سیز په باره کې یو اویرنس خور کړو، چې خلک په ټک ټاک یا په یوټیوب باندې که پیسې ګټي، نو د پیسو ګټلو که څوک دا طریقه اختیاروي نو نورې لارې هم شته چې په صحیح طریقې سره هغوی پیسې وګټي. الیزا سحر د هغه ویډیو معلومات به هم تاسو ته وي چې خپل دغه سامان یا منګوټي دا یې خلکو ته ښودلی و. د هغې نه پس بیا چې کله دې ګولۍ وخوړلې او یا دې د خودکشۍ کوشش وکړو، نو د هغې نه پس بیا دغه یو ځوان چې کوم دی دا راپاڅېد او ویلې چې زه دې سره واده کوم. اوس معلومه نه ده چې د هر څه په لالچ باندې ده ورسره واده کړی وي، خو د دې د روزمره ژوند په حواله سره، د روزمره روټین په حساب سره د دې داسې ویډیوګانې راځي چې دغه ویډیوګانې د کتلو نه وي. ډېر خلک دې باره کې مختلف ویډیوګانې جوړوي چې نن یې دا بېهودګي وکړه او نن یې هغه بېهودګي وکړه. نو په یاد ولرئ چې دا خلک چې دي دا پنجابیان دي، د دوی دې بېهودګۍ سره او دې بېحیایۍ سره سر و کار دی. په چا باندې الزام لګول نه غواړو، خو د دوی دې حرکاتو ته چې وګورو نو دوی د دې دپاره راوتي چې ښځې راویستلې دي، او د ښځې په ترو باندې، د ښځې په مرسته باندې، د ښځې مخ ښیي خلکو ته، د ښځې باډیانې ښیي، وجود یې ښیي، د دې شاته اندامونه، مخې ته اندامونه خلکو ته ښیي، او په دې طریقه باندې دوی پیسې ګټي. نو یقینا چې داسې پیسې د ګټلو نه ښه ده چې انسان چېرته خواري مزدوري وکړي، ځکه چې دا پیسې چې کومې دي چې دوی په ښځو باندې ګټي، نو دا قسم یو دلالي ده، یو قسم چکله به ورته موږ وایو چې دغه کار دی او دوی کوي، خپلې ښځې راویستلې دي. یو څو نور یوټیوبران هم دي چې په دې کې د پښتنو د علی شاه هم ده، نو د دې نه ځان ساتل پکار دي. قبر ته به ټول ورځو، الله پاک دې موږ تاسو ټولو ته معافي وکړي او الله پاک مو دې له داسې کارونو وساتي.